لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين زما عزت مندو حاضرینو مشرانو کشرانو زما حمزول ورونو د ټولو ناول د الله تعالی ډیر زیات شکر گزار یو چې الله تعالی موتا سله توفیق راکو چې دې زه ته مونږ حاضر شو چې په دې زه کې د الله د کتاب بیانونه دي خوش نصیب دی هغه خلق چې نن دې زه ته حاضر شوی دي او د الله تعالی خکلی خکلی نصیحتونه هغه اوري ځکه دا قرآن دا یو د نصیحت کتاب الله خلقو ته رالیږلی دی چې په دې کې د رب العالمین خکلی خکلی نصیحتونه هغه بیان شوي دي نو چې د الله څونه شکریا په دې نعمت باندې ادا کړو هغه کمه ده چې موږ خپلو ځانونو ته وګورو ډیر عاجز یو ډیر کمزور یو په هر لحاظ سره ډیر کمزور یو تقوا مونږ کې دونه نشته پرهیزګاري مونږ کې دونه نشته خو بیا هم الله ته به څه خوښ شوي چې نن الله دې ځای ته راوستلو او په دې ځای کې خالص د الله د رضا دپاره د الله کتاب بیانېدو ته حاضر شو الله دې مونږ ټولو نه دا دلته راتلل په دې ځای کې دا ناسته دا دې الله په خپل دربار کې دا عمل قبول کی او د دې سیلې دې الله مونږ له دنیا و آخرت کې راکی او د داسې اوچتو خلکو نه د داسې ښه محفلونو نه چې په هغې کې د الله کتاب بیانېږي د دې نه دې الله ما او تاسو تر مرګ پورې محرومونه ساتي لکه زمانه مخکې مرګرو ډیر ښه بیانونه وکړه مولانا عبدالله صاحب ډیر ښایسته بیان و زړه مې دا غوښتل چې دې بیان کوي او موږ یې اورو ځکه د قرآن یو خپل خوند دی د دې خپل یو لذت دی چې کله په اخلاص سره د الله کتاب د خولې نه بیانېږي د هغې خپل یو خوند لذت او یو خپل یو اثر وي خو نن په دې ځای کې اختتامي پروګرام دی او د هغې دپاره مونږ ټول راجمع شوي او مونږ له دعوت میلاو شوی دی چې اصل بیان زمونږ د شیخ دی زمونږ د قائد دی اصل بیان چې دی
زمونږ د استاد محترم دی چې دا غي بیان اوریدوله مونږ مراغلی کو یو طرف ته اختتام د الله د کتاب دی نو یاد ساتي نن اختتام د الله د کتاب ده ځکه قرآن کریم دا د ختمېدو کتاب نه دی مونږ به نیو او د الله کتاب دا به بیانېږي لکه هغه خلک چې دې ځای ته به حاضرېدو مولانا زاهد صاحب چې دی د قرآن درس به ورته کولو نو نه دي مولانا زاهد صاحب دا ووایي چې یاره بس ما حق د الله د کتاب ادا کو د قرآن ختم شو او نه دي هغه خلک دا ووایي چې یاره مونږ دوه کاله درې کاله قرآن لراغو او د الله کتاب مونږ د خپل مولانا صاحب نه ایزده کو بس د قرآن حق چې دی نو دا ادا شو داسې خلکو ته الله څه وایي چې الله پې خپل رحم وکړي الله یې خپل کتاب لراولي د قرآن پویه ولا الله ورکی او دې سمودا د الله د کتاب خدمت وکړي او د دې نه پس دې د الله د کتاب خدمت پریدي نو داسې خلکو په باره کې الله څه فرمایي په قرآن کې افرأيت الذي تولى وآتى قليلا وأكدا أعنده علم الغيب فهو يرى وإيت ويني آغا سڑي چه دا الله دا كتاب دا خزمت نواختو وآتى قليلا وأكدا يو سو کالا دا الله دا كتاب خزمت دوكو او دستڑي شو د نور د الله د کتاب خدمت نه کوي الله وی آئندهو علم الغیب فهو يرم د ته د خپل ځان په باره کې دا پته ولګی دا چې زه الله وبخلم زه جنتی شوم نور دې د الله د کتاب خدمت نه کوي نن چې هغه خلک چې هغې له الله پوهه د خپل کتاب ورکړی ده او دی ځان ته داوی چې مونږ وارث پیغمبر یو دی داوی چې رب قرآن باندې زمونږ ایمان دی او د الله کتاب د الله د کتاب بیان په جماعتونو کې نه کوي حق ورته معلوم دی دا حق د خلکو نه پټ کړی دی مسله د توحید ورته معلومه دا خلکو ته نه بیانې د الله د کتاب علم ورسره دی دا علم عوامو له نه ورکوي نو دی ته خو به د خپل ځانونو په باره کې دا پته لګېدلی چې مونږ الله بخلی د الله رسول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غنه زیات خدمت د الله د کتاب بچا کړی وی دا غنه زیات قربانیانې د الله د کتاب د پاره چا به ورکړی وی دا غنه زیات سختی او تکلیفونه د الله د کتاب د پاره چا به تیر کړی وی پیغمبره تر مرګ پوری ته به زما عبادت کې تر مرګ پوری ته به د الله کتاب چې دی نو دا خلکو ته بیانې کنن په دې ځای کې مولانا زاهد صاحب قرآن اختتام ته رسول دی یا هغه مرګري چې د سره د شورو نوالی تر اخره پوری دی سره شرکت کولو په دې درس کې نو دا نو چې دا درس بس دا د دې اړومبنې وقیری درسو بلکې دا خدمت چې دی تر مرګ پوری مولانا بم جاری ساتي او دا خدمت چې دی نو تاسو بم تر مرګ پوری جاری ساتي چا چې دی سره په دې درس کې شرکت کړی دی ګوري کو تاسو نظر واچوئ نو پا دی مسلمانانو کی دو قسم خلق دی یو دنیا پرستی او یو حق پرستی دنیا پرست آغا دی چیغا پا دنیا دیر مین دی او دا دی پزلونو کی دا دنیا مین و محبت دون زیاد تی چی دا دی دا پارا شپا و رزی پزان یو وکڑی دا
او د دې د پاره په منډو تړلو دي او شپه ورځ په دې کې تیری چې دا دنیا په کوم طریقې سره موږ زیات کو. د دې د پاره ډیوټیانې ورکوي، د دې د پاره د یو خار نه بل خار ته ځي، د دې د پاره د یو ملک نه بل ملک ته ځي، او بلکې د دې خلکو کوشش دا وي چې په دنیا کې چې دا څه دي چې دا ټول موږ ته ملو شي. قرآن کریم چې کله د داسې دنیا پرستو حالت ذکر کوي نو د دې په باره کې الله تعالی سورې سواد کې فرمایي وقالوا ربنا اجل لنا کتنا قبل یوم الحساب. او وی دی چې اے ربا زمونږه اجل لنا کتنا چې په تلوار سره راکی مونږ ته برخه زمونږه حصہ زمونږه قبل یوم الحساب مخکی دروازې د حساب نه. یعنی دا خلق دا آخرت اغه برخم دی دنیا کی غواړي، دا ولی دی دنیا کی غواړي ځکه غواړي چې موږ عیاشیانې زیاتې وکړو، مستیانې زیاتې وکړو، او په دې دنیا کې خوندونه او لذتونه زیات واخلو. د دې وجه نه دا دنیا پرست خلق کو د الله کور للاړ شي، بیت الله للاړ شي، دونه خو به تاسو ټولو دا اورېدلی وي چې کله بیت الله له یو انسان لاړ شي الله ولې توفیق ورکی او لومبنی نظر د ده د خدای په کور باندې اولګي، نو چې کوم سوال دی کوي هغه سوال الله د ده قبلی. دا دنیا پرست خلک چې د الله کور لم لاړ شي نو د ایمان سوال نه کوي، بلکې کدی سوال هم کوي نو د څه شي سوال کوي. فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا فمن الناس نو بازی د خلقنا من یقول آغ سوگ دی چی وی دی ربنا آتنا فی الدنیا اے ربا زمونگا راکی مونتا پا دنیا کی. نو سشی غواڑی نمو نشان غواڑی، عزت غواڑی، مال و دولت غواڑی، تلے دے بیت اللہ تا دا اللہ کور تا مخامخ ولاڑ دے سوال دے دنیا کئی، دا اللہ نہ باچاہت غواڑی، دا اللہ نہ مال و دولت غواڑی، دا اللہ نہ لوی لوی افسری و نوکریانی غواڑی. ربنا آتنا فی الدنیا اللہ وی دا دنیا پرست دا دنیا سوال خو کئی وما له فی الاخرت فی خلاق او نبی دیلا پا آخرت کی از برخ ویسا زکا دا دا پزڑ کی دا دنیا مینو محبت دو نزیاتو چی تشا دنیا دا اللہ نغختلو دا آخرت غمین کولو. او یو آغ خلق دی چی اغا حق پرستی چی دا اللہ کتاب لراغو دا اللہ کتاب تا کی ناستو نو دا دی دا زلونو نا دا دنیا منو محبت ختم شو او دی تا دا پتو لگی دا چی دا دنیا فانی دا، عارضی دا، ختمی دون کی دا. کل من علیها فان و یبکا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام و دی دنیا پا مخ دزمک باندی چی سخ کلی کلی شئی نمونگ تخکاری چی نن دا دی دا وجی نمونگ غافل شوی و دا اللہ دا کتاب نا دا پیغمبر دا تابداری نا دا هر سب ختم شی، هر سب چی دے ختمی دون کی دی. نو دا خلق چی سوال کل دا اللہ نکی نو دا دی سوالم واوری چی کل دعا دا رب نغواڑی نو سنگ خیستا دعا دی دا اللہ نغواڑی.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة اے رب زمونگا راکی مونتا پا دنیا کی توان دنے کئی طاقت دنے کئی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا اے ربا زمونگا راکی مونتا پا دنیا کی توان دنے کئی وفی الاخرتی حسنا او پا آخرت کی اجر دنے کئی وکینا عذاب النار او بچ کی او ساتی مونگا دا عذاب دا اورنا دا اللہ نا دا دعا غواڑی دا اللہ نا دا سوال کئی چی اللہ دنیا کی چی ترسو پوری جوان دیو یا اللہ مونگا توان مونگ لطوان و مونگ لا طاقت دا دی خبری را کی چی زیاد نیک کارونو کو او بیا آغا دعا گانی دا اللہ نا غواڑی چکم دا اللہ پیغمبر دا اللہ نا دعا گانی غستلی وی نو دے سوئی وَقُرْ رَبِّ يَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا وَقُرْ رَبِّ يَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ اے رب ازما دن کی مازے دن کی دوری اختنو تا یا اللہ آغا مجلس واغ خلق سرمی یوزے کی چچرتا در اختیا بیان کی گی او ایدیز کی در اختیا بیان دے او کنو دا اللہ کتاب دے گا نمخی تب روت دے او دا اللہ کتاب مخامخ سوک دروغ نشوے لکھا یوزل بے ہوئی دوزل بے ہوئی خود دغلا برا گیرش نو دے دا اللہ نسوال کئی وَقُرْ رَبِّ ادْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ یا اللہ زما دن کی دل ریختینو خلق سرو کی چی یا اللہ آغا مرگرو لزم آغا زینو تزم چستا کتاب کی بیانی گی نن زمونگا مرگر دیر بخت وردی سارم دا قرآن یو ختم شو دا دی اسم دا قرآن ختم دی او بل زمونگ دا مرگرو کو یو بل سر ملاوی دلوی پا قرآن او دا یو بل نجدا کی دل پا قرآن او دا صفت دا چووے دا صحابے کرامو داغی ملاوی دل پا قرآن داغی جدا کی دل پا قرآن تش قرآن تش قرآن ننوی دا لیوی ندیوی تش قرآن او تش قرآن منگویو تا دا دی پا خون نی پویا کو تا دا دی پا خون پویا وی تا بولی دنیا لوخ ورکولو دا اللہ کتاب لبدی نورکولو خود دی پا خون پویا نیکن نو دے دا اللہ نا سوال کئی چی اللہ زما دن نکی دل زما بہر کی دل ریختنو خلق سرو گرزی وجعل لی من لدنک سلطان النصیر او گرزی مال دا خپل طرف نا غلب و امدادی یا اللہ زما امداد مکی زکا کل غلب بوی او امداد بنوی چی دا دوان وی نو علا بیا کار صحیب ازا جا نصر اللہ والفتح ورعیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا ازا جا نصر اللہ کلا چراشی امداد اللہ و فتح و غلبا کلا چی دا دوان یوزے وی یو طرف تا غلبوی بل طرف تا امداد اللہ وی ورعیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا نوینی بخلق چی دا دا اللہ دین کی ڈلی ڈلی خلق چی دے نو دا برازی نو یا اللہ تا نسوال کو چی مخالفین زیادتی دشمنان زیادتی دا اللہ دا کتاب یا اللہ پا دی خلقو باندی مونگ لغلب را کی او تزمگا امدادو کی نگوری دا حق پرستو دعا گانی چی دا اللہ نگواری سو
دا اللہ نا دا غواڑی چی اللہ سو پوری جواندیم زیاد دا نیکو طاقت مالا راکی او یا اللہ دا دی اجر اخیرت کی راکی بلگوری دا ٹولو نا کمالی خبر او دا ٹولو نا اوچت خبر چی سوک دا اللہ دا کتاب خدمت کی دا اللہ کتاب لراغلے دیں دا اللہ دا کتاب دعوت خلق لور کی نن دنیا والو تو خدا عاجز اخکاری نن دنیا والو تو خدا کمزور اخکاری نن دنیا والا دی تسپک گوری پسپک نظر بانی دی تگوری خوگوری اللہ دا آغ خلق تعریف کی دا آغ خلق صفت کی سوک چی دا اللہ دا کتاب بیان کئی سوک چی دا اللہ دا کتاب دعوت چلی نو رب العالمین خالق کائنات مالک الملک دا بادشاہان و بادشاہ داغت تعریف کئی لگا گوری دا دی دنیا یو بادشاہ بھی کل چی آغا دا خپل وزیر تعریف کئی آغا وزیر خوشحال بھی ہو کنم پجامو کی زیکی گی نو چیر بادشاہ وزیر اعظم زما تعریف کو زما کارکردگی چی کموا اگی تے خووے لی اگا سون خوش آلے لی اوستا تعریف سوک کئی چی تا دا اللہ کتاب لراغلے او دا اللہ کتاب تا ناستی نستا تعریف اللہ کئی دا بادشاہ نو بادشاہ اگا کئی وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ او سوک دے خیستا پا بیان کی مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ دا آغا چانا دَعَا إِلَى اللَّهِ چِرَا بَلِي إِلَى اللَّهِ اللَّهَ تَا اللہ وی پا خلقو کی خکلے او خیستا دا آغا چانا بل سوک نشتا دعا الاللہ چی سوک دا اللہ کتاب خلق تا بیانی دا اللہ دا کتاب دعوت خلق لا ورکی اللہ وی پا خلق کی خکولے انسان دا دنا بل سوک نشتا تا سو طول خکولی ہے خب چی اللہ خپل کتاب لرا وستلی اللہ تا سو تخکولے وی اولی بدر تخکولے نوی اللہ نزل احسن الحدیث اللہ را لی گلے دیکھ کلے بیانو اللہ یو کلے کتاب را لی گلے دیں دا قرآن دیتا اللہ کلے وی دیتا خیستا کتاب وی نو چی کم خلق دی لراغلی دی نو دا بسون کلی وی اللہ ورت کلے وی وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ او سوک دے خیستا پا بیان کی دعا غچانا دعا إِلَى اللَّهِ چِرَا بَلِي إِلَى اللَّهِ اللَّهَ تَا ذکر دا اللہ کتاب بیانول دا پیغمبر سنت بیانول نو یاد ساتی پدی کی دا دین قیام دے او کچری دا اللہ کتاب او دا پیغمبر احادیث دا دی بیان بن شو نستا پا ملک کی امنم ختم شو امن خوشحالی رورولی من و محبت او اتفاق اگر دا اللہ دا کتاب پا بیان سر رازی پا بل سر نرازی کم مین و محبت چی دا رب کتاب پیدا کی گی آغا دا دنیا پیو مال و دولت او پیو خزانیم نا پیدا کی گی نو دا اللہ دا کتاب درس اور سرا دا سنت دو بیان پدی سرا امن رازی پدی سرا خوشالیانی رازی آکو چری دا اللہ دا کتاب درس او دا سنت و بیان بن شو نو بد امنی براشی سود خوری با عام شی ملاوٹو نا با عام شی ظلم با عام شی قتل و غارت با شورو شی زناگانی با عام شی شراب نوشیانی با عام شی
کوچری دا غواړی چې په معاشره کې امن راشي، خوشحالیانی راشي، رورولی راشي او مینه او محبت راشي، نو واتسیمو بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هغه په دې کتاب راځي، په بل کتاب نشی راتلی. نو ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا او عمل کینیک وقال انني من المسلمين. او وی دی چې یقینا زیمه د غاړه کې خودونکو چې ما دې خبرې ته غاړه کې غوستله چې الله تعریف د هغه چا کوي چې څوک د الله د کتاب بیان کوي، د الله د کتاب دعوت چلی، دې خبرې ته ما غاړه کې غوستله خو تر مرګ پورې به اکدم انشاءالله اکدو به ورته کړم، تر مرګ پورې به دې ته غاړه اکدم. نو ولا تستوي الحسنه ولا السيئه، نو نه دی برابر نیکی ولا سیئه او نه بدی. خود نیکی نه مراد څه دی؟ توحید دی. ځکه په نیکو کې لویه نیکی هغه توحید دی، او په ګناګانو کې لویه ګناه هغه څه دی؟ هغه شرک دی. نو توحید او شرک چې دی نو دا برابر نه دی. یعنی په دې آیتونو کې الله یو قسم ترغیب ورکوي فی تبلیغ ته، چې دا اهم مسله د توحید چې ته قرآن لراغي د الله کتاب تا واورېدلو، چې د الله د کتاب دعوت به زه ورکوم، د الله د کتاب بیان به زه کوم، او دا مسله اوس به خلکو ته بیانې. نو ادفع بالتی هی احسن، نو دفع کا شرک له بلتی پا آغا کلمہ یا پا آغا طریقہ ہیا احسنو، چی آغا بہتر طریقہ دا. بہتر طریقہ سا دا چی گور آغا خلق چی نن ناپویا دی، او دا دی ناپوہی دا وجنا دا اولیاؤ دا قبرنو توافون کئی، اغی تا سجدی کئی، اغی تا رامدد شوی، دا اغی پنمونو منختی ور کئی. دی تا دا دی اولیو اجز بیان کا، دا ورتو آیا چی گور دا اولیاء چی کل دا مور خیٹ کیو، دا دی تربیت چا کڑیو، دی لرزق چا ور کڑیو، دا دی حاجت او ضرورت چا پورا کڑیو. کل چی دی دنیا تراغ و پیدا شو، بیا دا دی تربیت چا کڑی دی، دیل عقل چا ور کړیو، دیل پویا چا ور کړیو، دیل علم چا ور کړیو، او دیل د بیان توفیق چا ور کړیو. بل دا اولیاء په خپل ژوند کې د الله نیکان بندگان تیر شوی دي، او په خپل ژوند کې د قران او د سنت خدمت دی کړی دي، او مسله د توحید دی بیان کړی ده، او خلکو د دې مخالفت کړی دی، خلکو دې ته بدیره دی ویلی دی، خلکو دا در بدر کړی دی، او د یو زین بل زینو ته هجرتونه کړی دی، او په هغه زینو کې بیا آباد شوی دی او بیا وفات شوی دی. نو کله چې ته په دې طریقې سره د دې اولیاو عاجزی بیان کې، نو فإذا الذی بینک و بینه عداوة، نو په دغه وخت کې هغه سړی چې په مینځ تا او په مینځ د ده کې دشمنی وه، په ده باندې ستا نوم هم بد لګېدو، ځکه خلکو ستا په خلاف کې، ستا په خلاف کې ډېرې خبرې خلکو ورته کړې وې، ستا شکل و صورت هم پرې بد لګېدو، ستا بیان هم پرې بد لګېدو، ځکه دا کارونه اوچتو خلکو سره شوي دي. چې کله هغې د الله د کتاب دعوت به ورکولو او مسله د توحید به بیانولا، نو نوح علیہ السلام سره دا کار شویو. لکه نوح علیہ السلام چې کلا خپل کارگزاری رب ته بیانې، نو هغه څه وی؟ وقال ربی انی دعوت قومی لیلا و نهارا فلم یزدهم دعائی الا فرارا. او ویلی نوح علیہ السلام، اے رب زما، یقینا ما دعوت ورکو خپل قوم لا د شپې او د ورځې، یا الله نه مې شپې ته وکتل نه مې ورځې ته وکتل،
استاد کتاب دعوت می دی لور کو مسئلہ د توحید می دی ته بیان کا و انی کلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا وسابئهم في آذانهم نو فلم يزدهم دعائي الا فرارا نو زیاد نکو دیلا بیان زما مگر تیختا یا اللہ استاد کتاب دعوت ولور کوم دا خلقی ساری گنو تختی فلم يزدهم دعائي الا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا یا اللہ زما دا بیان پہ دون بدی لگی چکلا زما آواز پہ دی باندی ورشی نو پخپلو وگنو کی گتی کی دی چی دد دا خبریم واو نرو زکوی دد دا خبر اوریدل کفر دی او یا اللہ زما دا شکل صورتم پہ دون بدی لگی چی مغ زمان اڑی او مغ پڑ کی خو بیام اغا دعوت پری غستے ندیں ثم انی دعوتهم جہارا ثم انی اعلنت لهم و اسررت لهم اسرارا بیم پا دعوت کی تیزی کڑے دا او بیام تلے دے اعلانین دعوتی والا ورکڑے دے یو یو سرے جرگی کڑی دی خو خلقو ندی منلی نو گورا تا دا اللہ کتاب بیان کا او اجز دی اولیو بیان کا نو کچری دا خلق ستا دشمنانو نو دا په دغه وخت کې ستا مرګری شي فاذا الذي بينك وبينه عداوه نو په دغه وخت کې هغه سړی چې په مینستا او په بینز د دې کې دشمنی وا کانه ولی حمید ته وې کو دا دوست مهربان بیا و پتا معنی ځان قربانی لکه نن خطا باندې ستا خبره په بدلږي تا سره دشمنی دا او بیا بستا داسی مرگرے شی چی تبنی استا پسر بجنگون خلقو سرکی وما یلکاہ الا اللذین صبرو او ناخلی دی خویلا الا اللذین صبرو مگر آغا کسان چی صبرناک دی یعنی رد شرک او مسئلہ دا توحید بیانول دا دا کمو خلقو کار دے دا دا صبرناکو خلقو کار دے چی ہر قسم سخت و تکلیف دی ماندی راشی ہر قسم رکاوٹ دی تا پیدا شی خودے وی زب حق بیانوم او دا دی حق نبرستو کی گمنم وما یلکاہ الا زو حظ عظیم او ناخلی دی خویلا الا زو حظ عظیم مگر خاوندان دا برخیلوی اس گورت دنیا پرست دلوی برخی خاوند چاہتا وی چچا سرمال و دولت وی کر بادشاہ وی وزیر وی لوی سرمایدار وی ودا د لوی برخی خاون دے د لوی برخی خاون اللہ چاتو ویلی دی قرآن والو تی ویلی چی دی قرآن لراغلی دی د اللہ کتاب اوریدو لراغلی دی دی زیت حاضر شوی دی نو اللہ وی دا د لوی برخی خاون دان دی نو اللہ تعالی دی موتاسو د قرآن خدمت دا اللہ د کتاب بیان دا اللہ د کتاب دعوت پدی ماندی اللہ موتا سو تر مرگ پوری قائم و دائم دی اساتی او اللہ دی زما استاسو طول و آخری خاتمہ د قرآن پا خدمت ماندی او کی و آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین